لګیا دی لا ریسپانس جنریټ کوي ټیک شو مختلف اپریټر دی مال راکړي چې اډیشن لپاره د مال ور سره دلته کې اگزامپلز هم راکړي لکه یو ویریبل ما واغستو x ټیک شو باغ کې دا ویلیو سٹور کړه بل ویریبل ما واغستو y باغ کې دا ویلیو سٹور کړه دا به ځکه کاپی کم ټیک شو دا به ځ دلته کې پیسټ کم arithmetic operators کې arithmetic operator چې لاندې دي دلته به ځ پیسټ کم ټیک شو د دوه ویریبل اغستې یو ویریبل x اغستې هغه کې یو ویلیو سٹور کړه بل ویریبل بل واغستو هغه کې ویلیو سٹور کړه دونه خو تاسو پوهه ټیک شو په دې ځای پورې کې اوس دلته کې چې د څه چل کړی یو بل ویریبل اغستې د سم او په هغه کې د څه ریزلټ سٹور کړی دی x plus y نو دې خبرې مطلب څه شو دلته کې دوه ویریبل پلس کړي نو اصل کې ویریبل به پلس کې هو په ویریبل کې دنه چې څه ویلیوز پراته اق ویلیو پلس شي د دې لاین مطلب دی چې لکه 5 plus 3 ټیک شو د دې لاین مطلب دا دی او بیا ایکو باندې مونږ ویل چې په ایکو باندې مونږ څه آوټپوټ شو کوو نو دا هغه سم چې دی دلته کې ماته ایکو کی ټیک ده که زه دا پیج ریفرش کم دلته کې 8 راغلی خو دلته کې به زه د دې ایکو نه مخکې په دې ځای کې به زه یو بل ایکو لاین بریک به زه ایکو وکړم ټیک شوه بریک ټیک شوه او اخره کې به سیمه کولون لګول مسټي که نه بیا ماته ایرر راکوي نو 8 ماته دلته کې شو ټیک ده اوس دغه شانتې په دې پسې سبټریکشن اپریټر چې دی چې دوه ویریبل اغستې د یو ویریبل نه ته بل ماینس کولی هم شي دغه شان ملټیپلیکیشن دواړه د یو بل سره ملټیپلای کولی هم شي ایکو پراډکټ دغه شان ډیویژن یو په بل باندې ډیوایډ کولی هم شي ټیک شوه یو به کې دا هم ماډولس اپریټر دی ته وایي ټیک شوه دا مال ریمایندر راکوي فرض که ته دوه انسې په یو بل ډیوایډ کړي د هغې چې څه راځي لکه 17 چې ته په 5 ډیوایډ کړي نو په 5 چې ډیوایډ شي نو 5 3 are 15 او 2 پاتې شي ریمایندر کې نو دا ماډولس اپریټر چې دی چې ډیویژن نه څه ریمایندر راځي صرف موږ له په آوټپوټ کې هغه ریمایندر راکوي ټیک شوه بل پسې دی ایکسپوننشل د پاور دپاره چې کله موږ پاور اخلو لکه 2 to the power 3 نو هغه څه دی 8 نو د پاور دپاره دا دی چې دوه سټار چې ته ولګې نو دا پاور دپاره شو ټیک شوه نو دا دوی نغه مختلف ارتھمیټک اپریټرز اوسه موږ په میتھس کې مطلب بریکټ استعمال او کم دی ماستر رول چې اپلای کیږي چاول به بریکټ کیږي او یا به ډیویژن او هغه شان چې دی په دې کې هم کیږي صحیح ده نو بریکټ هم په دې کې لګولای شو نو دا موږ سم اغستو کدل کې زول چې ډیفرنس یا سبټریکټ پورتل کوم سب بول کوم TRACT سبټریکټ از ایکوال ټو $x minus $y د یو نه زبل ماینس کول هم شم ټیک شو او دا بزل د کې ایکو هم کم زبل د کې ایکو یو بریک بی آر ټیک شو دا بی آر چې دی دا دلته کې چې دی ما په ډبل کوټ کې لیکل ټیک شو ایکو کې ما په ډبل کوټ کې لیکل ځکه مې لیکل چې زه دې ته ویم چې یاره دا سټرینګ ټایپ دی ټیک شو نو سټرینګ ما ویل چې به همیشه په ډبل کوټ کې لیکم دلته کې په ایکو کې هلو ما په ډبل کوټ کې لیکل ځکه چې سټرینګ دی دغه شان دا بی آر هم ما په ډبل کوټ کې لیکل ځکه چې دا سټرینګ دی دغه شان مال دی هغه پروډکټ چې سم هم دغه کو ایکو با زکم د دې سبټریکشن به هم د دې ایکو کم بل به زه واخلم دلته کې به زه ورسره واخلم ډالر پروډکټ از ایکوال ټو $x star $y دا به x او y ملټیپلای کی نو هغه به راکړي بیا به زه لیکوم ډالر ډیویژن ډیوایډ از ایکوال ټو $x پس ډیوایډ کم $y ټیک شو او ریمایندر به هم زه راولم REMINDER از ایکوال ټو $x او ماډولس اپریټر چې دی پرسنټ ساین دا به لګوم $y او بل به زه په 5 پاور 3 هم والم نو چې ډالر پاور به زه واخلم از ایکوال ټو $x to the power $y د دې مطلب صحیح دا به صحیح x به صحیح 5 باندې بل پاسه پاور 5 to the power 3 دا به دغه شان به 5 باندې به 3 پاور ټیک ته دلته کې به سیمه کولون وکم دا ایرر ته ختم شو دا ټول به زلته کې ایکو کم ټیک شو پروډکټ په ایکو کو هغه شانتي به ډیویژن هم ایکو کم ټیک شو هغه شانتي به ریمایندر هم ایکو کم ټول چې څه دي دا به زه ایکو کم نو ماله بلته کې ریزلټ راکړي صحیح ده دا پیج دی
نو سم یې هم راکو 8 دی سبټریکشن یې 2 دی پروډکټ یې 15 دی 5 3 زر 15 او ډیویژن چې دی ډیویژن یې دا دی او ریمایندر چې دی انډیفاینډ 156 نمبر لاین کې ما څه غلطي کړې ده ریمایندر سپیلینګ ما دلته غلط ریمایندر چې دی ریمایندر باندې ریمایندر چې دی هغه سپیلینګ ما غلط کړی نو ریمایندر څه دی 2 دی او بیا پاور چې په 5 باندې 3 پاور واخلو نو هغه 125 دی ټیک ده نو دغه ټول ریزلټ چې دی ما دلته کې راکړو دا شو ارثمیټک اپریټرز بیا پسې ورپسې بل چې څه اپریټر دي هغه به پسې په نیکسټ ویډیو کې ډسکس کوو